Baccia io otra tuna prehoda, uitaso poso baccia io poisha. Nanna gore da Ibrahim bin Adham, rahmatullah alayhi rawa ta darbarna, o payo saraba ne warma khashwa, anta saraki bapati kedo zamana be tiruna. Di tir o garze da, lekin da aga gon de insaf wala baccia e peda na ko, chawa ta yu bai akhbar baccia rawale. Da aga bara ke radi aga wi, da ma che baccia e prehoda kam a'mal عمل صالح به دغه مختار کو رحمان زال نه چې کوم دینه رهبانيت اختیار کو معوی چې پدې کې د دنیا نه رغبت نه دغه پرې خو د وای چې د دنیا ته نور رغبت نه کوم وې قسم د خپل تذکره کوي وې دومره مزه ده پکې یو شپه وی جمعه ته لاړم وې ما جمعه کې زمانه تیرولا کې ناست مشپرا باندې رالا وې هغه خادم راغی ما ته وی چې پیسې کې جمعه خالي دي دمر ته کونی ولم جمعه نه بارکولم ما وته وی دا جمعه ستانه ده دا جمعه ستاند اپ لار نه ده دا وقف جمعه ده ده که تعالی اختیار نشتا یو خبره یاد ساته بای کوره پا وقف مسجد که ملکیت نه چلی گی که یو صلیب پا جمعه که ناسته چه دا زمان ملکیت ده پا کم جمعه که چه ملکیت عام شو قسم ده اعلان زمانه ورا دا دی منبر نه زمانه فتو ورا پا آغا جمعه که مزر که گی نجمه یو صلیب مو چه که ایمال راو ده ناسته چو بیزگردی بارا ملکیت په مسجد کې نه چلیږي په دې کې به اذن عامي هر سړی لپاره دا راغلی چې نه به جمعه ته راځي به هر سړی جمعه کې چانده ورکوي کوم سړی چې جمعه کې چانده ورکوي د ده حق دی د ده مسجد دی نشته چې به زه د جمعه مشر یم ما ته د جمعه پاور حاصل دی دا شی نشته ګوره شریعت کې جمعه کې ملکیت قطعا په قطعي او دلالت قطعي او ثبوت قطعي او دلالت ظني او ثبوت ظني او دلالت قطعي او ثبوت په ظني او دلالت ظني او ثبوت سره نه چلیږي ګوره سلور دلائل میں تدی کرا اے سڑے ہوئی چھے بھئی چلی گی ما سرے کے رہو بیا اور اس طرح گھڑو خبر ہمیں دے پورو کولا وہی ماو تاوی چھے دا وقف مسجد نہ دے اگا سڑے ہوئی دا دا زمانی ہوئی خادم ہو خلے کے دا دا جمعات مشر ہو خانو پسور ہے دا جمعات دا بارکن جمعات دا سے برو دا پولون روش تملت راکلا وہی زمانہ کوپڑے با دا ہر دا هر دا غصر پونے سر نگیدا او یو ٹس بے کو پا ہر ٹس کے ماتا دا رب یاد یاد دے دو قسم دی رحمتو نرا بالے ورے دو تو سبحان اللہ سبحان اللہ وی پا عمل صالح کے دو نمازو دا باچا